Assalamu alaikum, Mulguru, Yuzalibia, Zamakale, Kotli Kalan, Facebook page, YouTube channel, ki we are live, Rolu, the Akpal, the Kotli Kalan, Kali, Mahalla, and Morhilna, the Herasra, the Mozigar, Munzusho, Jam, Musho, Osmuya, the Herasra, the Chakar, Wayu, short one, the Chakar, Lagu, which is very Zush, we have a guest live video, no, Kali, coverage, Mano, but اوس په محله نه مورخیل کې زه موجود یم او صبح د خیر سره د نری سر طرف ته او هغه ځای کې به تاسو ته چې کوم د نوم یا د خپل کلي خوبصورتي او ښایسته ښایسته ځایونه دا به درته ښیو او دا تاسو کتل چې مخامخ چې کوم دی د مویا جرمن روډ دی د اډې طرف ته چې کوم سي دغه روډ دی میر پلاک تاسو کتل چې څنګه تر اوسه پورې پلاک وایي میر مخامخی موی جرمن روڈ دے دی کوٹلی کنان مخامخ آیا غینا پاس چکن دے وڑک کبرون دی دی پلا چکن دے نو اگر موی جنازگاہ دا ور سر آپ لائے موی یوکی مادل سکن کوٹلی کنان دے اور مو سر آفتاب شاہ دے پا دی موکا سلامونہ گئی ٹولو دا ٹولو مو سپرد دوا سلام دے علیکم السلام بدغه روجای خیره سموتیږي تقریبا 40 منټ پاتې دی 45 ډیر ټیم نه مړه یا 45 منټ پاتې دی بس نو ویته چکار وایو بس ویډیو نور ملګرو سره م شیر کې جنور کړی ولا ملګری مو ګوري دا کله وطن او دغه مخامخ چې کوم دی یو کې ماډل سکول کوټلی کلان دیما سلامونه ټولو ته بس سوی خیر سره سکه لگا دنسې اوسه مخکې ګوره او کلي کې به دریا مریض ده لکه موسم لږ غوندې کې ګرم په دې دی چې سټاټ چې کله روژا شروع شوه نو برونونو نو برونونو په وجه یې موږ درې روژې ډېرې خوسته صحیح طریقې سره تېرې شوې موسم یا خو اوس لکه هغه دی لکه ماته اشاره وکړه بیا نو بیا چې کوم دی لکه اوس موسم ګرم دی تقریبا 35-36 ته ټمپریچر ختلی دی او بہرحال کې دو وی تاسو وکړه اوس به مخکې مو یو سودی خیر سره نری سر طرف ته نو مې سره اوسې مو یو په پیج آی ډی زما کله کوټلی کلان باندې په محله نه مورخین کوټلی کلان په لیارو کې زه روان یم اوس دې خیر سره نری سر طرف ته ها ابرار حسین حامد نواز محمدی خالد خټک نیاز رحمان اصغر خټک ارشاد خان اینڈ الطاف تا الطاف احمد وابد عمر مائل خان ټول ته سلامونه الک التاب د تاسو کور سره د غلطی شو ها اې دایني منظور منزل د تاسو کور سره تیر شو او سلامونه قبول کې خان آصف بهار علي شعیب اختر پی پټان خټک او ټین ټین ایان نوشاد خان حیدر خان شاہد خان ٹولو تو سلام بس نری سر تر رسیدم ہارون سلام کہی اصغر خٹک وعلیکم السلام ابو زید سلام کہی ناج رحمان محمد ہارون حامد نواز محمدی نری سر تر رسیدم ویو دا تشیم ڈیر زبردست یو د دې ځای نه چې کوم دی نه چارو طرف ته د اپ له دې پله کلي مې لیدل شي مخامخ ویلې چې کوټلی خور ده کلی دی ورسره اپ له چې کوم دی نو هلکه دا خو حاجي صاحب ناست څنګه یې ګوښې ناست یې هغه پله سار ته بوزو چې لږ ګرب شاپ ولګو دلته کېدو لیاره ده که نه حاجي صاحب یا که نه صحیح حاجی ایت خان سلام کوي وعلیکم السلام حاجی ایت خان څنګه ټیکې صحیح ها خیر ټول ته سلامونه بس د مازیګری ټیم ده او خکړه کې میر د خیر سره ټول ریز وچې دیدو په کومه ها او بس اوس روجا مو د ټیم تقریبا آلموست 35-40 منٹ دا پوتی دی ابرار محمد رور اجی درویش ملنگ فرام سعودی عربیہ نا دوا سلامونه کئی ډیر ډیر ایمو یم دوا سلامونه قبول کا اور استاسو کله مخامخ دغه دې مونږه شاکوټ بالا کړي دې زنه لیدل شي زبردست ویو دا
دا د سې زه د جدي زنه دا نږدې چارو طرف ته کړی چې کوم نه دا نږدې ایریه کې جدي دا دیدل شې دنه ساجي د سین سلام کوي سید خان سلام کوي وعليكم السلام ورحمت الله وبركاته او دا د زنه بده ته دا روډ دی و شي دا محمد دی مو یا جرنل کوټلی کلان روډ کوم چې اډې ته خطر لري بس نور ملګرو سره ویډیو شیر کړه لکه دا خو ګروپ نه وسته څو نو سه دی او ما دې رجاله کنه او کله رجاله بس ورته رجاله خراب کړي دي او ټول نن رجاله شو سخته وا او میر دی کنه ها یطاب لې کوم نه اوسه خپل سره ورته سلامونه ټولو ته او بس دې نه اوس تاسو به دا ویو وګوره دې نه مخکې مو دلته کې ویډیو سکړي وي دا پوسټ ډب ته وخیو کنه ها او دې پوسټ ډب ته وخیو نو ډېر مزه به وکړي خیال کوه شو نو دا ګیاره نشي نه ما ته دا په کور ته اوس مو یا ځان ته سپریټ زه ته دلته لرولو او دا ډب غونې کې دا ډېر ډینجر غونې کې دی بس حالا اسماعیل دی ناستی یا بده حالا که خوب یا ناستی خواه سایب ده ده غلان دی نامه ده اوز با پکی شیخ ویر شیرا کوزی جی پا موتر سیکل ده ما مخی دیر ماسا بورد نا دا دیارا نشی تا ماسا دا خیره ها شازاد افریدی و دلم بلا رونی نا مونگا یا نیوتنی شیخ باس ورکوزی گی پا موتر سیکل بانده اگر پوارا او داگا جی کم دین دا مخامخ آقا یا غزه دا گرین آقا تل شد خیر دا زاوا او گوره ورطا دیکی مو دا بلا رز ریکارڈنگ کردو نیچرل بیوٹی ایمو یا دی کلی کوتلی کلان نیجدو اپ لري د دغه مخامخ علاقه چې کوم ده نو دا خلیل پټی طرف ساید ده مخامخ دغه چرات ده او ډیره مزه کوي د یو بو اواز شړا چې کوم ده تر دې ځې پورې مو یو اورو دا چرات ده ها ملګری ډیر جوین دي سلامونه کوي او بس ویډیو نورو ملګرو سره شیر کوي او په دې مقام یا ناست یو په نري سار کې دغه مخامخ کلی چې کوم دی ویلیج کوټلی خور دی زموږ سره نږدو دی دا کلی ورسره ویلیج کوټلی خور نه اپله چې کوم دی ویلیج بختی دی او دغه مخامخ کلی چې کوم دی دا زمو یا د ایډمن رنګونه د شاکوټو حاجي درویش مدن برار دی کرے دے شاکوٹ بارا امیر خان سلام کئی سلامونا ٹولو تا بس ویڈیو گو رہے انجوئے کرے موزیگری ٹیم دے انن دے خیر اثر شپا گم روجا ہوا تقریباً ایمویا خوب از دغا دا تیرہ شپا دوان نکے ٹیم پاتی دے روجا موتی تا بیا او دغه شاکوټ بالا کلی دی دادخیل علی زمان دی از واچنګ هغه ته هم ډېر ډېر دوا سلامونه مامون رشید جی صاحب اکبرالله خان دا جوینټ هغې ته هم سلامونه امید لرم چې تاسو چې کومې روژې دي هغه ډېر ښې تېرېږي په تاسو باندې او بس خپلو دعاګانو کې موږ هم یاد ساتئ موږ به تاسو ته دعا کوو او دا زه په دې موکا ناست یم په نري سار کې او دې ځای نه دا علاقه ډېره زبردسته ښایسته لیدل شي مزه کوي نورشیر سلام کوي اکبرالله خان تای روسینا مامون رشید رب نواز خټک ایم زودین علی زمان ټین ټین ایان سلام کوي وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو شاید علی عثمان زیب یوشرا خټک نورشیر جمشید علی علمجید خان از واچنګ علمجید ته ډېر ډېر دوا سلامونه او بس دا لاندې نواره
like a Sheikh Boragi, so Latif Rehman is watching. I am Salamina, Sheikh Boragi, so we are both in Shalafri, just Sangala, Alhamdulillah, Rujahulera Shati Rigi, Azamafri, Shazeb, Ayan Bul Salamina, Khoshal Khan, Aruna, Shazada Free, Rahmatadi, Intiazda, Salamina, Hassan Khan, Arman Khatak, Muhammad Sadiq, Prince Khan, Abdullah Khan, Salam Kri. از غر خټک سوک سوکې موزر غبل اپټاپ شاله سلام علیکم ټول مسافر ته دا شیخ سن شو شیخ شیخ بوس نو بیت لون درکوشي مسکال ورو غنه او مسکال مې ور بوته اوس بروزي ګر اختر سلام کوي ټول مسافر ګر محمد حمزه شہزاد خان عامر خان سلام کوي عثمان خټک او زاهد خټک حاجی ایت خان کامران خان علی زمان ده سلام کوي وعلیکم السلام علی زمان ده سپیشل دا سلام سعید حسین سلام کوي ناجی رحمانا داغه ملګری جوائن دی مو یا لایف کوریج ګوري امید لرم هغه شیخ توشه وز دا او دا وایي چې دا غدیر توشه هغه زتوشه هغه توشه هغه زتوشه ایمو یو ریپورټر سیبو ماجید اور پېشیخ داغه دی په دې موټر سایکل کې بوس لوندې پلتیریږي وی وینه ها ایمو جن دې هیڅ تم نشي بچکی دې دا چې چیتم زی مو یو کیمرا او بزی ګرځي اواز ورکړه مجدا هغه څنګه پورو دا غلا اور له سیو چت کو دا پکې راخستی دا بیا دا کور دی وشو نا لوړو نو ویتا دا کری نسخه کې مطابق صبح دوپهر شام چې کوم نه نو دا نو ویتا سی مال دګی ازری ډکې پہلا وہ جو کم دیا بھی جم جم دی دوائے میں دو بعد آگا باس پا دے خواڑ رہتا ہوئی جی وہ لان دی پولم لیدل شی دے زینا دا این دا آگا پول دے مرحوم عالم بابا بریج کوٹلی کلان دے پورا جی کم پول جوڑ دے لگا تا تا رو رو کزی جیسا پا مذاب رو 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 کزی جو خان پالم روک کی سلامونا کئی وعلیکم السلام اسلام زادہ خان بلا پول سلامونا کئی ماجید خان رب نواز پرویز خٹک لیاقت آئی ایس ایف سلام کئی صبدر رحمان خٹک سلام کئی وعلیکم السلام کرنیل ما سلام کئی کرنیل زمان مغیتم سلام انام الاسواد سلام پٹول وعلیکم السلام ساجد رحمان شیرین تنہا شیرین سلام کئی انور خٹک سلام کئی انور خٹک تڈیڈ دو سلام زمان خٹک اینڈ عارف محمد اکبر اللہ خان سجد خان عارف محمد علی انور خٹک گوہر ایوب از واچنگ این یومین خٹک فہد علی طاہر حسین نور شیر دغه ملګری مو لائف کوریج ګوری بس ټولو ته سپیشل دو سلام امید لرم چې روجی به مشی تیریږي رحیم خان محمد رفیق رب نواز سلام کی محمد اکبر خان عمران محمد از واچنگ بس ټول د سلامونه او بمو یلا نو نوی ته ویسو نوی تر په تاسو د زیلش ګارد ور ده په خول بو کوزی جو دا دا بل ملګری مې نو دو 11 نشي غاپنه لمنه حیات ګل صاحب سلام کوي کاری صاحب ماجی کاری ماجد ته سلام انووی ته کوز دی اسلام دادا ټول ته سلامونه بس دا قدم یو لاندې نوې طرف ته وسور کوزی جو بس کری کې نور سدی خو بس دا مازیګری ټیم کې بنوي ته سي دو پنلی سار نوې ته لږ دو کوزا دا ناری ناری سار په لار مو یو لاندې وس کوزی جو نور نواز خان از واچنګ سلامونه زاکر الله ټول ته سلامونه سفی اسماعیل دا سلام پا کیوں گا سلام علیکم ټول مسافر ہوتا وګرا شیر نیچ دوی کم
اسماعیل او عبید دی نو سی دغه لګا پولی اه الله خلاونه کی مهربانی دا کوي چې په ډیورینګ دی لایف کوریج موټر کال زکه ما کوي چې دلته کې د ویډیو بندیږي لایف کال ما کوي ویډیو دوران کې لایف کوریج کله لاګي وي د ټلیفون ما راوي ویډیو بندیږي او بعد هغه لوندې کوزیږي د نری سار نه لوندې راکوشو رو رو لوندې نوې طرف ته سو شیخ دغه د ورننه توخه و در خاجی دیج توی کما دغه دا گورا ور چپه ده دی خیر اثرا خوزم کهی دی بودرا زوم که مراولی خوزم که مراولی خوزم که حسین زدام از واشنگ اغیط سپیشل دوا سلام حسین زدام اتا سلامون اطول کبول که چی سمر منگری جوانده و موش بلده لگونه که پخیال کزی جو ولی چی لیارا گاڑا وادا دا دا کمار ورته یې او کغار ورته یې دا لوندې مو یو کوزی جو دی خیر سره ها زید حسین اینا مولا از واچنګ زاکر الله سراج خټک افطاری کیس ټایم افطاری تقریبا په باندې او بجې اذانونه شروع شي او اوس تی تقریبا لاس منټه کام نو اټس مین چې تقریبا 35 منټس یا پاتې دی لگا 35 منټ یا شتانو په 35 منټ کې مو یو پاس روټ لای شو دی خیر سره هدر علی شاه سلام کوي امجد خان عمر جان زاکر الله نور نواز خان ټول ته سلامونه چې څوک مو یادوي بس دعاګانې مو یاد ساتي روژې بزرګ میاشته برکتی میاشته خپل عبادتو کې مونږ او داسو کې دا وکړې مشتم پکې دا وکړې مو به تاسو ته دا وکړې خیر سره او دوزه له جاغه ده په خیال سوزه کا نو بس دا خبرې دي زیلش گارد وارده پا خیال کوزی شو تا ساکنه تا ویده پیچه پیچه گوره بدی زمان ما سلام کهی والیکم سلام زایرودین نورودین اجبر حسین زایرودین سلام که فیروز اقبال حسین زاده ما از زیب کیتی که نگار احمد سلام کهی دردمن خان خټک جانگیر سلام کهی جانگیر تا سپیشل دوا سلام زاکیرودین خان دنت سامیر از زیب کی ٹیکے او خان پالم روک کی زندہ با شبیر بھائی خوشحال و آباد اسے آمین دادا سرائے توسو دو لیاری دی مجھے دا گلے توسو تا پکی کوری جم کو زانم پا خیال خیال لانے کوزو چی ون غرزی جو لیاری تم گورو پای والا اس کی موبائلم دے ریکارڈنگ موم دغه ده تاسو ته لګیا کړی ده امید لرم چې موږ دا کوریج به مو خوښ وي خو یوه خبره ده ما بل ریزم دا خبره کړې و نن درته بیا هم کوم چې ګوره لږ غوندې کې په دې شیرینګ کې کنجوسي مه کوئ په دې شیرینګ باندې دنه پیسې نه سي خرچا نه کیږي لږ غوندې کې دا ویډیو خپلو نورو ملګرو سره هم شیر کوئ په خپل آیډیو باندې چې نور کلیواله ملګري مو ګوري ویلی چې بعضې نیم ملګری موږ ته پکې وایي چې ته ویډیوګانې نه کوې موږ ته تو ویډیوګانې نه روسي نو چې مطلب دا دی هغه ملګری کیدای شي تاسو سره ایډ وي او تاسو ویډیو شیر کړې نو کیدای شي تاسو په پیج باندې هغې وګوري پروفایل باندې نو په دغې کې لږ غوندې کې کنجوسي مه کوې چې موږ درته دغه مره خوري وکړو ویډیو درته وکړو او خپل ټایم درته وباسو تاسو شیر نه کوې لکه ویډیو نه شیر کوي نو دا به لږ موږ سره تاسو زیاتی کوي نو امید لرم چې په دې خبره باندې به عمل وکړې وایي موږ چې څومره ویډیوګانې دي دا شیر کوي خپل
په جنو اړیو باندې چې نور کړي به دا ملګری وګوري دغه د کېټو غار مو ولو کېټو غار مو ولو راکو شو او لینډینګ مو ډېر صحیح الحمدلله په صحیح طریقې سره وکړو او دغه ای نوی مریض چې کوم دی ته به زه د نوی مریض ویم دا روزانه را خلاص وي دا د نوی مریض دی دلته کې را خلاص وي اوبه وړي دغه دی موږ په پیدل را کو شو دی په هغه باندې رالو په بایک ها درمن خان خټک جهانگیر خان سلامونه کوي وعلیکم السلام جهانگیره څنګه ټیکې امید لرم چې روژه به دې شا تېرېږي سلیم خان او ذاکر رحمان And you mean khatak fantastic. Oi Farman. Zahiruddin Ej, how are you? Alhamdulillah, bas TikTok you. Jangir salam ke ilaka khan palam rog ke shikha hai je. Majid tawai je war gupa ke jaga na. War halak machane na tada jaga. Na post tawu ke jaga na. Na post na mon. Post dari je jodhi je mor mor di wunachi chi. No awal ko post na awal, dono awal ko usu. Da usu manda virsa ka na, war khay jaga na. Parul pa je wudin bidu. No usu na na virsa. Na na aga, aga bambay leja tita da mo. او زه وچته ما خځه چې پوس نه رکوزیده مته ویلې خاندل ته وی چې کنه راو بغورځی چې کنه ته وی چې کنه نه ته وی چې کنه دا به هغه زین راتل شي بس به دې زین به موټر سایکل ودرولې ډایرکټ به اسپاتول ته وړم کنه مشته بلوش ایتو دا سو چې کنه دا به راتل شي نو مطلب موټر سایکل ویلوړی دی کنه نو به به په ونه وړم کنه ولې چې لا به خامو شو ها دوبلی جیلا به بهغه مجو نو کته دا سوچو غنا غره مو سره خلګو دا ودا نه دوبلی نه دینجر دینجر لري ولی دو سره لري دي مو شو کنه اوکې نه کته دا سوچو چې کنه دا براتیل شي شیخ لا کو شو کومه نه دا فلا دینجر لا کو شو کومه لا ویلا هغه ته نو خاطر دي ها ها او بوله ها سجاد خان سلام کوي عمران الله شاه سلام کوي وعليكم السلام ملک وسیم اسد سید الله احمدی شاهد الله سوری محمد عمران اسد الله بازغه ملګری دی اني هټک دو شیخ پدی تا موجی کنه د پوسن رکوزی جی او دبو سرخونډه اوري لوندې خوړ ته بډاری کوي شي الحمدلله ایمو یا سره خال گو دو گونی دی شیخا تب مشت ډیره کان لیکنی خو مو یا نه ورځی جو بجی کان دوس بولې ما جو د بلې شي لګه د کړه نو په یو داس کې مې موبایلو بل دبه ملياري تا کو نو څنګه په خیال بنر کو زیدم زاته ولا کته په ونه را کو زم شي زای زا زا اوس بیا خیجو او زار اوس مو سر اوس زا چیلنج ده زا زار اوس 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 نو دې کې تو غار وایې باغ غدوګي باغ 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 بو غدوس علي رونا شو په دغه لاره مارو کې جی فټک خان پالمرو کې جلک بد دعا مکه وکاری سیب میروز اقبال هپی مین اسلام نبی فټک جاپان ندی ګوري ها وای اې چې ماجد ته وای چې زون ندی څه شي جوړ کړه نه پیشو فرام عمر خټک جرمنی نه ای ها ارمان خټک زاله کا کنه ای اله کا څنګه چاله زړه دې نه کیږي را وته کا کنه گرمه والے حامد خټک نوریس په پرون پیر پورت کی پیرا کړی نن څنګه گرمه والے دلونو شارترلو گرمي وته نه خو اکبر سعید از واچینګ ایتم سلامونه ادا شیخ نو سوي کنه نو ټول ریس بزلا کې هم خبري پکې کوی 2 منټه به به باندې با ټول مسافر دې مشتر نه بد وسلام نو به تر غلیو بس روجي موتی ټیم دې نسی هغه ټیم په پوتی وي ته 15 20 منټ په پوتی وي نه خان پالم رو کې جی روجي څنګه تیری جی روجي الله فال رخه صحیح طریقې سره تیری جی خونن لښونی ته جو اجي روجي میر لای ګرمي ده کنه چې میر وی به سړی ته شي کی خان پالم رو کې جی روجي نې سي کنه نه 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 سم مو په زه ته نې سي خان پالم رو کې ته ټول مسافر دا دوا سره مو غوړو تما خلو به و راسو پس سلام بم تا بل ته لوړ شاله کنه څنګه ته نه لومبي پوسه دیکي ها بس مو یا تقریبا خپل کوري جو کو almost تقریبا 25 منټ او شو 20 هغه درو وته منټ ریکارډینګ مو شو بس اوس به اجازه ته وړو امید لرم چې ویډیو به مو پاشوي بیا به بل نوی کلیپ سره بیا زیری دې خیر سره خپل دعاګانو کې مو یاد ساتي
اجازه غواړو. الله حافظ، الله پامان.